تمہیں بھی نہیں چھوڑیں گے, تمہاری جماعت کو بھی نہیں چھوڑیں گے. میں اگر آج چاہوں تو آج تمہارے دفتر کو بھی آگ لگا دوں گا, میں تمہاری حکومت کو بھی آگ لگا دوں گا, تمہاری اسمبلی کو بھی آگ لگا دوں گا. لیکن یاد رکھو, ہماری اور تمہاری تربیت میں بہت بڑا فرق ہے. ہم سیاسی مسائل کو سیاسی طور پہ حل کرنا چاہتے ہیں. تم ہوتے کون ہو فوج کے ترجمان بننے کے لیے؟ ہم جانے ہماری فوج جانے, ہم جانے ہمارا ملک جانے. یہ ملک ہم نے بنایا تھا, ہمارے آباء و اجداد نے بنایا تھا. یہ سب ہلالی پرچم, یہ مسلم لیگ کا پرچم, یہ قائد اعظم کا پرچم تھا. ہم نے ملک بنایا تھا اور تم ہمارے سامنے کھڑے ہو کر اس فوج کی ترجمانی کرتے ہو کہ یہ فوج تمہارے باپ کی ہے. یہ فوج بھی ہماری, یہ ملک بھی ہمارا, دستور بھی ہمارا, اس ملک کے وسائل بھی ہمارے, اس ملک کے مسائل بھی ہمارے. تمہاری رخصتی کے دن قریب ہیں. تمہیں بزور بازو اسمبلی سے تمہاری حکومت کو دھکے دے کر, لاتے مار کر باہر نہ نکالا تو میرا نام عمران خان رکھتے. اور تم سمجھتے کیا ہو کہ ہم تمہیں نہیں سمجھتے؟ غبارے پہ بیٹھ کر اسمبلی میں پہنچنے والے, تمہاری حیثیت مجھے معلوم ہے. اپنے آپ میں رہو, اپنے دائرے میں رہو, ورنہ ہم تمہیں تمہارے دائرے میں اندر کر دیں گے. اور ہم خوب جانتے ہیں, ہم تمہیں یہ بتا دیں کہ پاکستان کی فوج ہماری جان ہے, پاکستان کی فوج ہماری آن ہے, اس ملک کی شان ہے. یہ شہیدوں کی فوج ہے, یہ نشان حیدر اور تمغہ جرأت رکھنے والوں کی فوج ہے. ہم نے اپنا خون اور پسینہ دے کر اس ملک اور اس فوج کو رکھا ہوا ہے. اس کی عزت پہ کوئی آنچ نہیں آنے دیں گے. ہاں, کچھ کرداروں سے اگر ہمارا کوئی قلعہ ہے تو وہ ہمارا اور ان کا کام ہے. تمہیں ماما چاچا بننے کی اس میں ضرورت نہیں ہے. اور اگر تم نے ماما چاچا بننے کی کوشش کی یا تم نے دوبارہ ایسی ہرزہ سرائی کی کوشش کی تو خدا کی قسم تم نے تو یہاں تصویر جلائی تھی, میں عمران خان کا پتلا اسمبلی کے اندر جلا کے نہ بدل دوں تو میرا نام بدل دینا. ایسے کاموں سے اور ایسی حرکتوں سے کچھ ہوگا نہیں. اس پختوں کے دیکھ پلو مرگرو سرد و خبر حکم دا ڈیبرے مار کا چکم دا وزیران جوڑ شوی دی, دا ڈیبرے مار کا چکم دا ایمینی گان جوڑ شوی دی. توام چی پخبل دائرہ کے ننوزے کپا دائرہ کے ننوتے نو پا دائرہ کے ننوتو چل ننباسلو چل منگ لڑیر خرازی پا منگ پوئیگو او پا صوبائی چی کم سڑے ناستی اغابا پا کلاس لیڈر او سا ایمینی وی سو خدای لوام دا ڈیبرے بیا ہوا یا ڈیبرے زوال داوام چیزان پا دیسی سپوئی کا ستاسو ندا کوم تپوس کئی بے غیرتو بھڑواگانو زان پا دی پوئی کا دا خلق دلوائی چی دا اڑو توڑا دونیم کا لڑوان دی پشپک 100 روپے وا نن دا پا 1500 ولی دا بجلی یونٹ خو پشپک روپے دا نن پا 30 روپے ولی دے دا 500 روپو دا گیس بل نن 500 ولی رازی دا 30 روپو دوائی نن پا 500 روپے ولی دا. او بے غیرتو تاسو خوبویل چی منگ با 1.5 کروڑ نوکرے روڑو, من خوب 50 لکا کورونا روڑو, تاسو با غریبانانو لکورونا ورکول. مالو آیا ستا دا پاکستان بیورو آف سٹیٹسٹک مطابق 1.5 کروڑ خلق دا نوکرو نخلاص شول, بے روزگار شول. 1.5 کروڑ خلق دا کورونو نخلاص شول. تاسو لابیام وائے چی تبدیلی نمو خود لستاسو تبدیلی پا نوخار کے مخولا نلی دل پا 400 کے مویم رازا سب پخبل نخصور شمتا پا دی اخبل نخصور شا چی پتے ہو لگی تاسو خوبا بیٹ سوارا و اسمبلو تا رسید لیے منگ لپتا ندا چی دا سیلیکٹڈ سشی او تنیب ہوئی چی دا تاسو لمنگ سیلیکٹڈ ولی وائیو. ستاسو پا وزیر اعظم کے حیاء نشتا, ستاسو پا وزیرانو کے حیاء نشتا. دا مراد سعید دا با انقلاب راولی, دا زلفی بخاری دا با انقلاب راولی, دا انور تاج دا با انقلاب و تبدیلی راولی, دا ستاسو دا لیزیدی دا با انقلاب راولی, دا ثانیہ نشتر برازی انقلاب راولی, دا تانیہ ادروس براولی, اور سربیہ دا عمران خان براولی. عمران خان تمہاری بیٹی تم سے پوچھتی ہے, تیری آن پوچھتی ہے
कि तुम क्या हो, तुम पपेट हो, तुम सेलेक्टेड हो, तुम मिडनाइट क्लाउन शो हो, या तुम अपनी हैसियत बताओ। इमरान खान स्ता हैसियत देसा स्ता खपल लूर टेरियान तपोस कई چې دا تا د ATM ساتلی د څه دپاره دي؟ دا د پاکستان خلک دي. دا له خو دقه یو چل درتلو چې بال پرې به دې توکاڼې ولګول، بیا به دې په ځان پورې مګلو را مګلو. ملک دې لاس ته راغی، ملک دې لاس ته راغی، نن په ملک دې توکاڼې توکلي دي، کله په یو اړخ مګې کله په بل اړخ مګې. دا ستا هغه انقلاب دی، ستا په انقلاب زه راټوپ کړم. دا انقلاب اوس طرف لیوه یاد ساته، تک هر چا راوستی، که ایجنسو راوستی، که امریکې راوستی، خو موږ ته پته ده ته د یهودیانو ایجنټ یې. موږ له پته ده چې ته د قادیانیانو ایجنټ یې. موږ په دې پوه یو چې موږ یوه ناره لګو چې ناموس رسالت زنده‌باد. ستا پرې زړه چوي ځکه ته ناره دروغ لګې چې زه د مدینې ریاست جوړوم. د مدینې ریاست جوړولو خلت نه تا ته مدینه ریاست په کوم باندې بس رکو، خو شی دې بوتلو شمه سینما مخې ته دې ودرولو. موږ له پته ده او دا مسلمانان چې څومره ولاړ دي دا په عشق مصطفی باندې ککړ دي. د دې ټولو په زړه کې د عشق مصطفی مینه ننوتې ده. موږ په چار وایو چې تاج او تخت ختم نبوت، تاج او تخت ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، ناموس رسالت، ناموس رسالت. عزیزانو ستاسو په ملک کې نن د ناموس رسالت غدارانو حکومت دی. نن په دې ملک کې د هغه خلکو حکومت دی چې هغه د غریب سره ظلم کوي، زیاتې کوي. عمران خان ته یې واوره، اے چیف منسٹر صاحب تعلیم ویم، گورنر صاحب وکو کلباز گورنر صاحب تعلیم ویم، راشا ددی فاروق اعظم دا اکی سہار ادریگا، مزدور رازی بلچه او گینتی پلاس تر ماسپخینه پورې ولاړ وي چې مزدوري ملاو نشي، واپس کور ته بې روزګاره بغیر مزدورۍ ځي. مخکې به خلکو خپلې ګردې خرڅولې، ستاسو په حکومت کې خلک نن چوکه بچي راولي خرڅوي. ظالمانو قیمته په خلکو راوستی او تاسو بیا هم د اقتدار په کرسۍ پورې کلک لکه د ګونګټې نښتې یې. که نه کوزېږئ نو یاد ساته د چارزدې د پښتنو د دې سیمې نه دلوم، د دې چوک نه دلوم، د تورمزو باباجي د کلي نه دلوم، د مولانا حسن جان د وطن او د خاورې نه دلوم چې د ګریوان نه به مونیسو بار به مو راوغورځو انشاءالله. دوستانو خپل اتفاق او خپل اتحاد ساتئ او دې لاټوانو له ویم دا لاټوان دا چې پرون راغلي دلته تصویر یې ونیسئ، تصویر ونیسئ، هغې له اور لګو دا ګپ دی. کم سړي بازیګر داسې وکړو، کارکونانو تاسو له ویم ګریوان پې خپل هم سیرې سیرې کوئ، خو سرونه د دی هم مات کوئ چې د نه کور ته روغلاړ نه شي. او که بیا دی نه سمیږي، که نه سمیږي نو د تحریک انصاف دفتر چې په کم ځای کې وي انشاءالله بیا به د هغې بندوبست کوو، د هغې باره کې به بیا کال ورکوو. دی له ووایئ که په دې صوبه امن غواړي په سړیتوب به وخت تېروئ. دا پنجاب نه دی، دا سند نه دی، دا پښتونخوا ده. دلته پښتو روایات دي، دلته به په حساب کتاب باندې خبره کوي. ګنې نو یاد ساته سیاست وروستو اول به بیا معاشرت و. موږ په معاشرت هم پوهېږو، موږ په سیاست هم پوهېږو، موږ په جمهوریت هم پوهېږو. د خپلې دایرې نه چې کم سړی راووتو واپس به انشاءالله د سوک په کابلي سوک به واپس خپلې دایرې ته ننباسو انشاءالله. الله مو عزت شملې پورته لره، خپل اتفاق ساتئ او په دې نظر ساتئ چې کم سړي بعد دینه د کنجرتوب څه حرکت وکړو نو انشاءالله د هغه په جبهه کې به همغله بیا جواب میلاویږي. وما علینا الا البلاغ. الله مو عزت شملې پورته لره انشاءالله. د بل الیکشن تیاری کوئ، دا تحریک انصاف به انشاءالله جارو کوو د دې صوبې.